جدد حياتك جدد حياتك غورا وینا جدد حياتك جدد حياتك جدد حياتك لون ايامك هنا وانت بمكانك د خپل ژبې غشي پر هغه مور مچلوا کمی مور چې تا ته خبرې درې زده کړې ما توافيك المنى جدد حياتك لون ايامك هنا وانت بمكانك ما توافيك کم څوک چې دا خوښوي چې هغه په سلامتي سره ووسیږي نو هغه ته پکار ده چې خاموشي چپوالی لازمه ونسي قصة المتهمنا جدد حياتك لون ايامك هنا وانت بمكانك ما توافيك المنى بشک دنیا ستا د پاره ده لیکن ته د آخرت د پاره په دنیا کې دومره مه ډوبېږه چې آخرت د سیس لا تكلف في الجراح الحزن ولا وراح لو فتحنا الجرح طاح بعضنا في بعضنا في بعض عبد هغه څوک دی عبادت کوونکي هغه څوک دی چې د الله جل جلاله پر تقسیم باندې راضي وي بس الله څه ورکوي دی پر راضي او خوشحال وانت بمكانك ما توافيك المنى لا تحاصرك الظروف لا تطول في الوقوف نیک عمل هغه دی ښه عمل هغه دی پر کوم عمل چې ته د خلکو څه امید ونه ساتې لون ايامك هنا وانت بمكانك ما توافيك المنى جدد حياتك لون ايامك هنا پر مخلوق باندې نظر ساتلو والا به همیشه پریشان سرګردان وي او پر خالق باندې نظر ساتلو والا به همیشه خوشحاله وي طالبون في طريق من ثنى في طريق من ثنى جدد حياتك لون ايامك هنا وانت بمكانك خپل راز د خپل ځان سره ساتلو والا به همیشه خپل عزت د خپل ځان سره ساتي که راز ښکاره کی عزت نیلام الاماني بين يديك ولا منع الشر عليك نادى على الفرحة تجيك فرحنا من صنعنا فرحنا من صنعنا کچې عزت حاصلول غواړې نو د نورو خدمت کوه وانت بمكانك ما توافيك المنى جدد حياتك لون ايامك هنا وانت بمكانك ما توافيك د دین مدار پر عقل باندې نه دی بلکې پر عشق او محبت باندې دی د عقل حسان به نه پکې زغلی چې دا نو ولې داسې دا نو ولې داسې بس څه مسله راغله څه خبره فتوا راغله بس په محبت سره قبلوه وانت بمكانك ما توافيك المنى جدد حياتك لون ايامك هنا د نور سره په داسې خوش اخلاقی سره ملاویږه چې هغه بیا دوباره ستا د ملاوېدلو تمنا خواهش وکړي حياتك جدد حياتك جدد حياتك لون ايامك هنا وانت بمكانك ما توافيك کم څوک چې خپل سترګې د حرامو څخه ساتي هغه سترګو ته به کله هم صدمه او تکلیف نه رسي والسلام